د پنجشیر ولایت غنائم دي چې عسكر تسلیم شول او مجاهدینو د علي قدر امیر المؤمنین د عفو مطابق فرمان مطابق دې تسلیم شول سره په امن کې شو خپل اولادونو باندې دې رحم وکړه اوس په الحال مجاهدینو سره دې دا د اسلحې دي دا د اسلحو ویډیو ده او په الحال چې دی مجاهدینو سره دی د مجاهدینو دوی ته د امن کارټونه توضیح کوي د امن کارټونه وروسته بیا سفرې ورکول وروسته دوی خپلو کورونو ته لیږل کیږي او رخصت کیږي. دا د پنجشیر ولایت نننی غنائم دي.